د اروپایي ټولنې استازی وایي طالبان باید یو ټولشموله سیاسي بهیر پیل کړي. وخت کم دی. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازي توماس نیکولسن ته د طالبانو پر حکومت غږ کړی چې د روان اقتصادي، امنیتي او سیاسي بحران د ختمولو لپاره د ژر تر ژره یو ټولشموله بهیر پیل کړي. ښاغلي نیکولسن یو له ټویټونو کې لیکلي، د طالبانو حکومت مسؤلیت لري چې افغانستان کې د ډیریدونکو ترهګریزو بریدونو مخه ونیسي او د خلکو امنیت تامین کړي. د هغه په وینا افغانستان کې له ښوونځیو د نجونو راګرځول، ښځې دندو ته نه پرېښودل، د هزاره وګړو او نورو لږکیو حقونه او د بیان ازادۍ نشتون د اروپایي ټولنې لپاره جدي اندېښنې دي. نوموړي همداراز له طالبانو غوښتي چې یو داسې بهیر پیل کړي چې پکې ټول افغانان، ښځې او نارینه د خپل هیواد د سیاسي نظام، مشرتابه او تګلارو په اړه خبره وکړای شي. د اروپایي ټولنې استازی وایي یو ټولشموله سیاسي بهیر په افغانستان کې د دوامداره ثبات او د اوسني نظام په رسمیت پېژندنې لپاره اړین دی. توماس نیکولسن وایي اروپایي ټولنه د دروازو تړلو پر ځای له طالبانو سره تعامل غوره بولي، خو حکومت یې په رسمیت نه پېژني او غواړي چې دا ډله ځینې شرطونه پوره کړي. د هغه په خبره اروپایي ټولنه لا هم افغانستان او افغانانو ته ژمنه ده، خو وخت کم دی او طالبان باید عملي ګامونه پورته کړي. د یادونه ده چې توماس نیکولسن تېره اونۍ افغانستان له سفر وروسته دا څرګندونې کوي. نوموړي د سفر کې د طالبانو د حکومت یو شمېر مشرانو او د نړیوالو ادارو له چارواکو سره، د مدني ټولنې فعالانو او پخوانیو افغان چارواکو سره ولیدل. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه.